دا د پچیرګام ولسوالۍ ساحه ده. هغه مخامخ د پننګزیو هزارناو تنګی دی، پننګزي پکې پراته دي او دا دې خوا طرف ته چې ده د بالا ولسوالۍ ګورګورۍ ساحه ده او دا ډېر ښایسته خړ راوته ډېر ښې اوبه دي او ډېر خلک دلته سیل دپاره راځي. دې اوبو کې پاس تنګي ته د دې سیمې خلکو وایي چې دلته یو ډیم جوړ کړی دی او دلته ډېرې خلکو ته ډېرې ښې بجلي ورکړې ده او دا اوبه ډېرې یخې اوبه دي، پاسې غره نه راځي. دلته چې موږ ولاړ یو، یو دانه هغه پل دی چې دا خلک پرې تګ راتګ کوي، همداسې کلیوال خلک پرې تګ راتګ کوي. یو دلته بل پل جوړ شوی دی، دا پل دی موږ چې پرې ولاړ یو. دا پل نو نیم جوړ شوی دی او نیم بیا پاتې دی، د ګاډو دپاره جوړ شوی دی، موټرو دپاره. موټر یې هغه لاندې لاره ده، دا خړ کې ځي راځي او دا پل چې دی ډېر کم مصارف غواړي، یعنې تر دې ځایه پورې خو ډېر ښه جوړ شوی دی. نه اخوا ته هم پلانټر ورباندې اچول غواړي او ډېر کم مصارف غواړي. نو که دا پل چېرته جوړ شي د دې ځای خلکو ته به ډېر زیات سهولت پیدا شي. موټرې به یې د دې نه بچي چې په دې خړ کې تګ راتګ وکړي او بیا سیند راشي، د هغې سیند د وجې نه تګ راتګ بند شي یا ونه شي کولی. ځکه چې دا پل جوړ شي نو دې خلکو ته به ډېر زیات سهولت وي. چارواکو د اسلامي امارت د مسؤلینو همدا فایده دی دې طرف پام وکړي او دا جوړ کړي. دلته د لرې لرې ځایانو نه خلک راځي سیل دپاره. دا موټر چې ولاړ دا لرې لرې ځایانو نه راغلي دلته راځي او دلته سیل کوي او ډېر ښایسته سیل ځای دی. دا ګورګورۍ ساحه دلته خاص یو دانه پارک هم ویل کېږي چې په پلان کې دی چې جوړ شي، ځکه چې خلک سیل ته راځي او په همدې خاطر باندې ویل کېږي چې ځینې پارک دی. دا ډېره افغانستان جوړ په اتلانو دی، ځای د مؤمنانو دی، کور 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 د افغانانو دی، کور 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 د افغانانو دی. څرک د سپین سهار راوړه، د وحدت بهار راوړه، زه د مینې ستن راوړم، ته د مینې تار راوړه، چې په ګډه وګنډو څرې د ولس ګریوان، چې په ګډه وګنډو څرې د ولس ګریوان. جوړ په اتلانو دی، ځای د مؤمنانو دی، کور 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 د افغانانو دی، کور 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 د افغانانو دی. سوچوي آباد جهان وي دې دا هېواد ودان، شاد په حریت دې وي ګران وطن افغانستان. جوړ په اتلانو دی، ځای د مؤمنانو دی، کور کور